اوس دی سره بل یو مسله تړلی شوي د هغه داده چې یو زنانه په خېټه باندې حمل یي یا یو زنانه ماشوم له پۍ ورکوي. د دوی مسله داسې ده، که چېرته دوی په ځان باندې یېرېږي یا په دې خپل ماشوم باندې یېرېږي، چیر دا روجه به یا مال نقصان را کی یا به زما دی ماشوم له نقصان ور کی، نو د دوی د پاره جایز دی چې دوی روجه ونه نیسی. یو زنانه که په ځان یریږي لکه حملې دی په ځان یریده، او که چرته په دی ماشوم یریږي یا ماشوم له پۍ ور کوي او روجه نیوه ورته ګران دی، نو په دیسې حالاتو کې دوی له جایز دی چې دوی روجه ونه نیسی. او بیا به وروسته چې کله دغه مسله ختم شي د کمی د پاره چې روجه نه دی نیولی، نو بیا دې وروسته قضا راوړي.